پکتیکاوال مشکوکو وژنو لاریون ته اړ کړل. لاریونوال وایي چې تېره ورځ د مټاخان ولسوالۍ د پولیسو په یونیفورم کې څو کسانو یو ځوان له کوره ایستلی او له ځان سره یې وړی و چې د شپې په تېرېدو له سخت شکنجې وهلو وروسته وژل شوی دی. لاریونوال زیاتوي چې د یاد کس وژل د ټولو قوانینو خلاف عمل دی، نو ځکه دی د خلکو د خوندي کولو په موخه هغه کسان چې په خپل سر خلک وژني د قانون منګولو ته وسپاري. دوی د راسې له زندې دی وګوري چې دا انسان پروته، دا څوک پروته، دا د چا زوی ده، دا ولې شهید شو، په څه شي شهید کو، څه ګناه یې کړې وه، تر څو به موږ په دې شوق ولاړ یو، تر څو به دغه اواز دی موږ نه اروي. زما درد د خپل ځان والي صاحب وبولي، زما درد قومندان صاحب د خپل ځان وبولي، جنایي صاحب دی وبولي، نور چارواکي دی وبولي، که بیا نه بولي بیا د ملت داسې ووایي چې زما له وسه تېره ده. د ټولو مسلمانانو درد او دک ده چې په داسې بېرحمي، په داسې بېحوصلهيي، په داسې ظلم او په داسې ناروا یو سړی له کوره به وتل کېږي او سبا مړ درته راوړل کېږي. لاریونوال وایي چې دا ډول پیښې د خلکو په منځ کې ویره خپروي، نو ځکه د حکومت د قانون سره سم اقدام وکړي او خلکو ته د ډاډ ورکړي. د مشرانو په حواله چې ولایتي ادارې ډاډ ورکړی چې د قضیې اړوند یې 4 کسان نیولي او پلټنې ترې روانې دي. دومره تکشن سوی ده چې حتی تاسې ولیدل زبه یې د باندې وتلې، په پښو کې زخمونه له لرې معلومیږي، په ټول بدن یې زخم ده. د دې ظالم د دې جابر دومره رحم هم نه راځي چې زه یو انسان وزنم، زه یو حیوان وزنم. هغه وروسته یې دا 3 وشیان راته وویل چې کمیسیون مې ټاکلی ده، دغه د شهید ټول علایم په موبایل کې ورسره ثبت وو، کسان یې نیولي دي، 4 یې راوړي دي. دا به خدای ته معلوم وي چې مجرم به وي غیر مجرم به وي. هغه څوک چې امر ځینې غوښت له امر ته به ګوته کړی دی هغه په لټه کې د هغه به راوړي. د پکتیکا ولایت امنیه قومندان سمنوال نثار احمد عبدالرحیمزي هم په دې اړه رسنیو ته وویل چې پولیسو یو مشکوک کس نیولی و چې د اړونده مسؤلینو په خبره یاد کس خپل ځان زندۍ کړی او وژلی دی. هغه ویل چې پولیسو هغه 4 تنه نوکریوالان چې په ولسوالۍ کې و هم نیولي دي او په اړه یې ورته یو ګډ هیئت ټاکلی تر څو د پیښې په اړه څېړنه وکړي. د پکتیکا والي وایي چې که هر څوک نیول کېږي باید ورسره قانوني چلند وشي، ځکه دوی دغه قضیه په دقیق ډول څېړي او پایلې به یې له خلکو سره شریکې کړي. دوی محل ته سایې ته لیږلي دي چې د قومندانۍ نه هم معلومات واخلي او د هغه متهم سره چې کوم اسناد او شواهد چې د په ارتباط موجود دي هغه هم راټول کړي. زه بیا هم د پکتیکا میډني ولس ته اطمینان ورکوم چې د دې قضیې به هر اړخیزه پلټنه کیږي او هغه څه چې حقایق دي هغه به د دې ولس سره هم شریکوو. د یادونې وړ دی چې یوه میاشت وړاندې هم د مرکز کرنې د چاردې د کلي 2 تنه قصابان د وسلوالو غلو له لوري وژل شوي وو چې خلکو یې د قاتلینو د نیولو غوښتنه کړې وه.